بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ټاکنې د هیواد د رهبرۍ د بدلون یو قانوني وسیله ده. په دې کې هیڅ شک نشته چې زموږ هیواد په روانو حالاتو کې اساسي بدلون ته اړتیا لري. نو راشي چې د خپلو رایو په وسیله چې زموږ منل شوی حق دی بدلون رامنځته کړو. د دې کار لپاره میرویس یاسینی هیله من دی تر څو د ستاسو شریفو خلکو باور ترلاسه کړي. د افغانستان با خبره او همیشه په صحنه کې ملت. که چېرته د خپل هیواد د بدلون او فایدې په فکر کې یاست، نو په ټول ټاکنو کې فعاله برخه واخلئ او خپل سرنوشت په خپل لاس کې ونیسئ، چې په دې لار کې میرویس یاسینی تر ټولو غوره انتخاب دی. د میرویس یاسینی په ټاکلو سره افغانستان د روښانه راتلونکي په لور رهنمایي کړئ. ګرانو وطنوالو، د خپلو رایو په واسطه د هیواد روانې تراجیدي ته د پای ټکی کیږدئ. ټول ټاکنې د هر ملت د رای او ارادې ښکارندوی او په خپل لاس کې د خپل سرنوشت نیول دي. د ولسمشر په ټاکلو کې سم انتخاب د خپلې رای څخه د خلکو د اوچت درک او په ځای تشخیص بیانونکی دی. که د خلاصون او بدلون په فکر کې یاست، نو میرویس یاسینی ته رایه ورکړئ. میرویس یاسینی یعنی ژغورنه، میرویس یاسینی یعنی بدلون. د خپل موجودیت په نننۍ زمانه کې هر ملت ادعا کولی شي چې د خپلې ټولنې او هیواد په اجتماعي، سیاسي او اقتصادي ژوند کې فعاله ونډه واخلي. دولت دنده لري چې د خپلو هیوادوالو لپاره د ژوند په ټولو برخو کې امنیت تامین کړي. که د ژغورنې او بدلون په فکر کې یاستئ، نو میرویس یاسینی ته رایه ورکړئ. میرویس یاسینی یعنی ژغورنه، میرویس یاسینی یعنی بدلون. ثبات او امنیت د سالمې ادارې په رامنځته کولو او مضبوطولو پورې اړه لري چې په عدالت او قانونیت پورې اړه لري. د هیواد په امنیتي ځواکونو د امنیت په تامینولو او ثبات رامنځته کولو کې زیاته تکیه کول او د بهرنیو ځواکونو د رول راکمول زموږ د ملي مسایلو او ګټو مهمه برخه تشکیلوي. دولت نشي کولای چې یوازې د واک او نفوذ په واسطه د زرهاو پوځي ځواکونو د کارولو له لارې امنیت تامین کړي. که د ژغورنې او بدلون په فکر کې یاست، نو میرویس یاسینی ته رایه ورکړئ. میرویس یاسینی یعنی ژغورنه. د اداري او ټولنیز فساد څخه ژغورنه، د بېوزلۍ او بېکارۍ څخه ژغورنه، له ډار او تبعیض څخه ژغورنه، د اعتیاد، احتیاج او انحطاط څخه ژغورنه، د ډار اچونې او تختونې څخه ژغورنه، د جګړې او اختلاف څخه ژغورنه، د پردیو له فرهنګ او فرهنګي بېوزلۍ څخه ژغورنه، د هویت او ملي اعتماد د بحران څخه ژغورنه، د جهل، ناپوهۍ او ناروغیو څخه ژغورنه، د مخدره موادو د کښت تولید څخه ژغورنه، له تیرۍ او بې عدالتۍ څخه ژغورنه. میرویس یاسینی یعنی بدلون. په مؤثریت او شفافیت ولاړ دولت، د یو ملت کېدو او ملي یووالي تقویه کول، د ځوانانو لپاره د زده کړو، تفریح، کار او د ژوند اسانتیاوې تامینول، د متوازن کار او اقتصاد زمینه برابرول، د ښځو او ماشومانو له حقوقو څخه ملاتړ، د اختلاس، تښتونې، اداري او ټولنیز فساد پر ضد مبارزه، په سیاسي او پوځي نظام کې مجاهدینو ته ځای ورکول، د پوهنې هر اړخیزه پراختیا، د دولت د مخالفینو سره سوله او مذاکرات، مثبت او فعال بهرنی سیاست لوبول، خلکو ته په امر راوستلو کې ونډه ورکول. دموکراسي په هغه ټولنه کې چې قانون پکې ناقض نه وي او د فاسد او ناسالم دولت د سیوري لاندې وي، هلته به بندوباري رامنځته کیږي. کوم نظام چې سیستم یې په ټولنیز عدالت وړاند نه وي او د نظام څخه یې ریښې نه وي اخیستي، هلته فرهنګي، اقتصادي او سیاسي پراختیا ممکنه نه ده. زموږ هیواد د ژوند په ټولو برخو کې اساسي تغییراتو ته اړتیا لري. که د ژغورنې او بدلون په هیله کې یاستئ، نو میرویس یاسینی ته رایه ورکړئ. میرویس یاسینی یعنی ژغورنه، میرویس یاسینی یعنی بدلون. چې دغه ډول بدلون منتخب دولت له لارې ممکن دي. په واک د اجتماعي ګډون لپاره زمینه برابرول د واک د تجزیه کولو مخه نیسي. په انتخاباتو کې زموږ د ګډون مخه د سالمې ادارې او مؤثر سیستم رامنځته کول دي. که د ژغورنې او بدلون په هیله کې یاستئ، نو میرویس یاسینی ته رایه ورکړئ. میرویس یاسینی یعنی ژغورنه، میرویس یاسینی یعنی بدلون. د یوې نوې افغانستان رامنځته کول چې اساسي یووالی او ټولنیز عدالت وي، باید هر هیوادوال چې هر قوم او قبیلې پورې اړه لري او په هر ژبه خبرې کوي، خپل نقش او حضور د یووالي په دې هنداره کې وګوري. زموږ هدف داسې دولت جوړول دي چې اقتصادي پراختیا او ټولنیز انکشاف ولري او یو مؤثر حکومت او د قانون جاري کوونکی وي. که د ژغورنې او بدلون په فکر کې یاستئ، نو میرویس یاسینی ته رایه ورکړئ. میرویس یاسینی یعنی ژغورنه. د اداري او ټولنیز فساد څخه ژغورنه، د بېوزلۍ او بېکارۍ څخه ژغورنه،
د ډار او طبي څخه ژغورنه، د احتیاط احتیاج او انحطاط څخه ژغورنه، د ډار اچونې او تښتونې څخه ژغورنه، د جګړې او اختلاف څخه ژغورنه، د پردیو له فرهنګ او فرهنګي بې وسلۍ څخه ژغورنه، د هویت او ملي اعتماد د بحران څخه ژغورنه، د جهل ناپوهۍ او ناروغۍ څخه ژغورنه، د مخدره موادو د کښت تولید څخه ژغورنه، د تېرۍ او بې عدالتۍ څخه ژغورنه. میرویس یاسینی، یعنی بدلون. په مؤثریت او شفافیت ولاړ دولت د یو ملت کېدو او ملي یووالی تقویه کول، د ځوانانو لپاره د زده کړو، تفریح، کار او د ژوند اسانتیاو تامینول، د متوازن کار او اقتصاد زمینه برابرول، د ښځو او ماشومانو له حقوقو څخه ملاتړ، د اختلاس، تښتونې، اداري او ټولنیز فساد پر ضد مبارزه، په سیاسي او پوځي نظام کې مجاهدینو ته ځای ورکول، د پوهنې هر اړخیزه پراختیا، د دولت مخالفینو سره سوله او مذاکرات، مثبت او فعال بهرني سیاست لوبول، خلکو ته په امن راوستلو کې ونډه ورکول. باید د بهرنیو ځواکونو حضور په افغانستان کې د دې هیواد د قانون تابع وګرځول شي. خپل ګاونډیانو سره ښه اړیکې، چې په متقابله احترام او ګټو ولاړ وي، چې دا زموږ د بهرني سیاست اساسي کرخې جوړوي. که د ژغورنې او بدلون په فکر کې یاستئ، نو میرویس یاسینی ته رایه ورکړئ. میرویس یاسینی یعنی ژغورنه، میرویس یاسینی یعنی بدلون. د هیواد درې ګونې قواوې د یو بل څخه جدا کول او د هغوی عملي خپلواکي د قانون په چوکاټ کې یو هغه مؤثره او سالمه اداره په هیواد کې رامنځته کوي. د اقتصادي بازار د نظام په فعالیت باندې د نظارت کولو څخه پرته چې یو سالم او جوابور کوونکی دولت موجود نه وي، اقتصادي بازار باندې د ګوتو په شمار کسان چور چپاول او تالار ګډوي، کوم چې د زور او زر خاوندان دي. د نړۍ د مثبتو فرهنګي مظاهرو څخه چې ټولنې ته د منلو وړ وي، باید ګټه ترې واخیستل شي. که د ژغورنې او بدلون په فکر کې یاست، نو میرویس یاسینی ته رایه ورکړئ. میرویس یاسینی یعنی ژغورنه، میرویس یاسینی یعنی بدلون. زاری دا خوارون شام، زاری لدی